Bismillahirrahmanirrahim. Razu bia Excel accounting ta. Da part one khum ga khlas ka. Sahi shwa to parun na vela gale ka. Da accounting equation bara ke mung ga mare khabari ho gale. Aga chain bhi nusta mushkil regard is regard wa khasa sir. Nan la khair sir part two shuru ko. Tul salo part ali sahi ha. Part two ke mung sara ama accounting cycle de जर्नल दे लेजर दे ट्रायंगल्स दे दिलता अर समंग खपल जोड़ो जर्नल खपल जोड़ो लेजर खपल जोड़ो ट्रायल बैलेंस खपल जोड़ो पचीस की जोड़ो एक्सेल की जोड़ो सही ना नो ट्रायल बैलेंस के अवल से जम सर दगा जर्नल दे जर्नल के मंगा मख की खबरें करवे या उस खबर नो रिम पे कहूचे नो जमंग दर्स छे दी पार्टू दे नन पार्टू शुरू करो او په جرنل باندې کار کوم جرنل خو مونږ ویلو چې دا چی شي دی ته ویل کیږي بزنس ډایری صحیح ده دا هغه بزنس ډایری ده چې په دې کې مونږ خپل ټول فاینانشل ډیټا او روزمره ترانزیکشن ریکارډ کوو صحیح شو جرنل از ا بزنس ډایری ان ویچ اول فاینانشل ډیټا ډے ټو ډے بزنس ترانزیکشن اف ا فرم از ریکارډډ په کوم سیستم باندې دا ریکارډ کوو ڈبل انٹری سیستم یا بک کیپنګ باندې सही शुभ दादा का जर्नल शकल ले सही ना द जर्नल शकल छेरी दा शकल ले टोल सो कालम अलरी असलन टोल सलो कालम अलरी खुखार दा यो कालम बलम की इजाफा भी खलक कलक कला द पोस्टिंग रेफरेंस पुनम बांधे डेट राजी डिस्क्रिप्शन राजी और डेबिट राजी आओ क्रेडिट कालम राजी द पोस्टिंग रेफरेंस हम चूज सीखा दे कन नहीं वाड़े मुश्किल नहीं सुदे सही ना دنه نوستا اوس راځو اول مونږ دا ډیزاین کوو ایکسل پروگرام کې ایکسل پروگرام کې مونږ دا څنګه جوړولې شو د دې لپاره چې ما رن تا رن پر رن ناز ایکسل پروگرام څخه کومه خلاصومه ایکسل پروگرام مې دا د خیر سره خلاص کو او پریکټیکل کا پدې شروع کوم دنده زری کما جورنال صحیح شو دا مونږ لیکو जर्नल मूली को जर्नल की माता स्तवल जिसो कॉलम दे टोल डेट कॉलम दे पे के मुसरा सही शबा और सरम सरा अकाउंट या डिस्क्रिप्शन कॉलम दे पे के या एक्सप्लेनेशन मतलब की या पर्टिकुलर मतलब की सही शबा और बसी मुसरा पोस्टिंग रेफरेंस कॉलम दे शिदा ज्यादा खलक मिजी कर गई और बसी मुसरा डेबिट कॉलम दे और क्रेडिट कॉलम दे टोल पिंज कॉलम दे बैलेंस ना ना बैलेंस दे के अंदर आजी اغه په لیجر کې مونږ استعمال او بیلنس صحیح شو لیجر کې به یو بیلنس کالم بل اضافه کوم دا خو شپ خبر باندې او کچې ډی اکاونټ سیستم مونږ استعمال او بیا دې ضرورت نشته رج مطلب او ډیټ شو دا شو هغه بډې رسان نه خو هغه مونږ دا رسمي کارونه د ډی اکاونټ سیستم مونږ استعمال او رسمي کارونه کې مونږ ډبل انٹری سیستم دا استعمال او چې دا جرنل فارمټ دی صحیح شو نو شو کالم ته په کاري کې دا ول ډیټ بار شو بل چې ډیسکریپشن د لپاره یا ایکسپلینیشن د لپاره شو اکاؤنٹ ایکسپلینیشن ډبل د پوسټینګ ریفرنس د لپاره شو ډبل د ډیبټ د لپاره شو ډبل د کریډټ د لپاره شو ټول نمخ کې دغه دونه ځای نه دی دا د اول رو نه دی دا زونه غټو ما او دې طریقې ما چې شه جرنل جنرال جرنل صحیح شو دا مطلب پدې مې کلیک وکړ دا مې بولډم کو او سایز تل کړه د سې کټو ما سایز مې چې کټ کو داول کالم خو ځلې کوم چې شه ډیټ کالم شلم څه ډبل د اکاؤنٹ سلش ایکسپلینیشن یا ډیسکریپشن ته کې اکاؤنٹ نوم لیکل کیږي او ډیسکریپشن لیکل کیږي خوش خبر باندې نظر کوم چې ډیسکریپشن دنه ته لیکو देखो तजरी का मां पोस्टिंग रेफरेंस अब नीली क्या हम फर्क न कई कभी नीली के पीछे मुश्किल नहीं चले आओ दस इम कवले से डारे को तोड़ी के ची देखे मुंगली को ची डीआर यानी डेबिट सही शुआ अवल कम कालम ने पीछे लेफ्ट फला डेबिट बिया सीआर यानी क्रेडिट कालम सही शुआ डारे कल की पीछे बस मुंगली जर जर्नल जोश उस सक पोस्ट रेफरेंस जरूरत नहीं था कि मैं तो लिखे लेकिन नहीं लिखे
دا کلیکیم دغه دی زبل تر سره چلو کوم دا دواړه باندې جن کټ کوم او دلته پیسټ کوم او دلته بس چلو کوم لیکم کی پوسټینګ ریفرنس پی آر ډیټ پر ام دوهنه کالم بس صحیح شو د ډسکرپشن د پاره لیک سره چون ترانزیکشن ذکر کیږي زه غټ پکار دی ته دې پوری دا متوا غستو صحیح شو پوسټینګ ریفرنس پر ام دوهنه هغه بس او ډیبیټ او کریډیټ پر چون اماونت لیکل کیږي او دا بدونه کوم او دا بل و دونه صحیح شو بل څه کو دا ټول د سلیکټ کو چې سلیکټ می کو دا کبول لیکي خله کبول نه کی فرق نه کوي صحیح شو زه دا شکل باندې لیکم بولډ صحیح راځي داسې دا بیا د ټول سلیکټ کو چې سلیکټ کو د دې نه کول شي او تلګر خسته خسته غون اول خو د ډیزاین تور کوم او بیا دا غن رستا داسې ډیزاین تور کغواړي چې مطلب نور مخېسته شي دا زه په ټول سلیکټ کو ا کچې غواړي هر یو ترانزیکشن لپاره یو جورنال جوړ کی هر یو ترانزیکشن لپاره نو بیا ضرورت نشته چې مطلب موږ دغه غوړ ځای ولې نه خام کوال ټول ترانزیکشن پی یو جورنال کې چې هغه جنرال جورنال کې هغه کې واچي نو دا وایڅ کې راته نو څه کو هر یو لپاره جدا جدا ځای جوړو صحیح شو د دې کوم چې لکه زما مطلب دا دی هر ترانزیکشن پیسې لاړ ایکسپنس مو کو یو جرنل کې ریکارډ کو خبره کو شوې انکم ریسیو شو انکم کله سره راغی هغه د پربل جرنل جوړو خبره کو شو کنه ټول ټران ار یو ترانزیکشن ته د پاره جدا جدا جرنل جوړو وړ ام دا غشې نه دی کاپی کو دل دې بیرته پیسټ کو یو ترانزیکشن دې کې ریکارډ کو بل ترانزیکشن دې کې ریکارډ کو بیا کاپی کو پیسټ کو د سینو کې جدا جدا وړ او کوئی چې نام دا ټول په یو کې ریکارډ کو هم دا څه بس ریکارډ کوي ټول یو شي پوښ می نو زه څه کوم دې لپاره چې لږ زړه دتا کار آسان شي پوښ په هر یو جدا جدا کوم دوه نه سم د سلیکټ دوه نه ځای ځکه دا اول د ډیبټ روښوا بل د کریډټ روښوا پکې اولاد یو ډسکرپشن مته ولیکو صحیح شو دا تر اوسه موږ خسته غو فارمټ مته ورکوم دي نه بس یو فارمټ په توګه کوم لږه ښه سخته راشي اوکي می کلیک دا څه غواره خسته کوم چی شو جرنل شو او راځم دلته دی هو تا هو مې دیس نه مسج چلو کړه فلټر مته لری کو زمو جرنل مکمل جوړ هیڅ نو مشکل دا سټانډرډ فارمټ دی چې ما تاسو ته وایم پاور پوینټ کې تاسو خو دا څه غواره ډیټ ډسکرپشن پوسټینګ ریفرنس ډیبټ او کریډټ شو کې لیکن موږ خپل روزمره ټول ترانزیکشن ریکارډ کو راځم دلته د دې کې موږ سره تیار یو یو کمپنۍ دا یو کس دی یو بزنس شروع کړي دا تقریبا د ستول سنې مثال ما مثالونه ما غوښتي یو کتاب نه ترانزیکشن دی هغه څه کو دی کې ریکارډ کو دا لیټس ورک اون سم ایگزامپل سم ایگزامپل یو کس ته د دې نوم دی کهل نو می چیرې کهل ګور دلته دا فارمټ ګورې دا فارمټ دی کهل دی یو کس نوم دی دا غواړي یو بزنس شروع کړي کورا سپتمبر 1st کهل ډیسایډ ټو سٹارټ اپ ا نیو اکاؤنٹنگ فرم یو کمپنی جوړي د اکاؤنٹنگ کمپنی جوړي چې په دې کې خلکو ته مشورې ورکړي خلکو ته ډیټابیس جوړي سافټویر جوړي صحیح نه خلکو مشکلات نه by investing pinzizara in computer equipment with a fair value drizara so stanum de ke hel ke business shuru kare de ki ta khpal pinzizara rupay naqd paisi masar pe aw de drizara rupo computer ya no shayan de masar yo kam yo business shuru khabar puch le business in chiyo ko shuru ko نو سورا دا 5000 روپے او دا 3000 روپے دا اونری ایکویٹی راځي کنه راځي ورا موږ مادیلا وایلو کنه اکاؤنٹنگ ایکویشن اکاؤنٹنگ ایکویشن سره کوم تاسو ته ما خدل دا غلا دا اکاؤنٹنگ ایکویشن دی ایسټ لایبیلیټی اونری ایکویٹی خبر پوښوي نو دا اونری ایکویٹی په دې کې 5000 روپے نه دی پیسې دی 3000 روپے سامان
دا یو هغه څه ډایرکټ په دې باندې یو ایسټ یو بزنس شروع چې دا ټول د څه کېږي سرټ ایسټ کېږي پوه شو په خبر باندې. نو چې کله یو بزنس شروع کو نو دا خو معلومداره خبره ده چې ته کله یو بزنس شروع کړې دې کې ګوره څو اکاونټ انوالو دي پکې. یو اونر اکویټي ده ایسټ پکې کیش زمونږ ایسټ دی که نه دی اکویپمنټ زمونږ ایسټ دی که نه دی. نو خو چې ته کله یو بزنس شروع کړې دغه ایسټ او کیش تا په خپل بزنس کې چی وکړو ڈیبٹ کی کہنا ڈیبٹ کی اضافہ شو کہنا خپل بزنس کے او ستا اون ریکوٹی چھے شو کرد کی کوش بخبر بانے. نو دید پارا منگ یو بل اغم جوڑا ہو لے شو چی دا کسی کہ خپل ٹول ٹرانزیکشن لیکو دلتا ٹرانزیکشن دا پارا اول یو ڈیٹ کالم لیکو او بل دا غم ڈسکرپشن لیکن گورا دے سنگ سر از ما سمرا ٹرانزیکشن لی کدا کارو کی خد اپو نا کی ضرورت نشتا ہوتا سگور دلتا زری کمان ڈیٹ اگل طریقہ ماں ٹرانزیکشن چیش ہے ڈسکرپشن دادے پہ دے دامی نے کول دل تا زمان ڈیٹ رازی اگل تا اگر ٹرانزیکشن ڈسکرپشن کم ٹرانزیکشن دا اگر ٹرانزیکشن روز مارا ٹول ٹرانزیکشن بدل دا سکے ریکارڈ کے زکہ چې تک کل لیجر جوړه جرنل جوړه نو ترانزیکشن تاسو سره مخامخ پرته یو هغه د ریکارډ کې دی خو شو کنه خبر باندې او کني کتاب چې درو یو کې مشکل نشته دا کوم دا ما سره شته زبر نشته زیات ریکارډ نو ته چې یو شی کې هغه په کتاب چې کې رسای کنه بل اخلي ترانزیکشن چې کې د اسناد په اساس پکې سورس دا کوم په اساس باندې چې اسناد نه ترانزیکشن ریکارډ کولای نشي ار څه تنه پښتنه کوي نو زدل ترازم علی کما دیز کی دا کم تاریخ باندې ترانزیکشن واقع شو دی سپتمبر 1st دل تلی کما اون سپتمبر 1st صحیح شو چی شو شو کیش اکاونت زمونگا یو انوالو دی صحیح شو او بل چیری بل زمونگا اکویپمنٹ اکویپمنٹ این کمپیوٹر دا دو شیان دی او بل زمونگا چھے دی اونر اکویٹی دا دا دوارا خو چھے کی گی ڈیبٹ کی گی کیش پینزوی زر روپے ڈیبٹ شو او اونر اکویٹی سو روپے اگا او بخی اکویپمنٹ او اگا سو روپے ہو دری زر روپے شو دری زر روپے دا شو چی شے زمونگا کریٹ کی گی اونر اکویٹی زمونگا دا چی شے کی گی دا کریٹ کی گی سو روپے اتیوی زر روپے پینزوی شے دروی سو کی گی دری اتیوی زر روپے لان دیدن تلی کما کیپٹل انویسٹڈ بائی دا اونر صحیح شو کوش په خبر باندې دا زمونږ ډیبټ شو او دا زمونږ کریډټ شو او لاندې موږ څه چلو کو په ډیسکریپشن باندې ورک دا زمونږ اول ترانزیکشن کوش په خبر باندې امدا سي امدا اخلما کاپی کوم دل ته پیسټ کوم بل ترانزیکشن دل ته ریکارډ کوم او کته وای چې دا دماغ په سیز ریکارډ کوم اس مشکل نشته دخل ته څه چلو کی دا غلاین باندې ان کې ان دس مطلب دا غذر اعظم مسی یو ډبل غون لاین ور کوم دلته لاندې وتا چې خلک پوښی دا هغه دلته ان شو دی لکه دا اوسو بوله دا د کیسې دلته ختم شو بیا څه چلو شو خدا فرمټ زسه کومه فرمټ ز خپل زیاته ومه سي چې سمه زیاته زیاته ور شي بیا راځم دلته اوسو ګورم دویم ترانزیکشن چې موږ سره کیسه خلاص شو پوښ وې کیش او کمپیوټر اکوپمنٹ ڈیبٹ او اونر اکویٹی ڈیبٹ جی کیپیٹل دے شری کریڈٹ شو کے لازم دے نروس تگورا سپٹمبر 1st بندا کا تاریخ پانے بیا کے ہیل وینٹ آؤٹ ان رینٹ ان آفس سپیس ود ڈاؤن پیمنٹ اف پینزل لسوا فور دی فرسٹ 3 منتھس کے ہیل لاڑ بیرون تے کور گراؤنڈ نیو دفتر دے پارا او دچے دی خپل دے 3 میش تو بشکی گراؤنڈ
سور بکرا ورکړه انزل سور بکرا ورکړه کله چې مونږه مخکې د مخکې نه کرا ورکو پیښه کی یی دیو چې مصرف راځو هغه ته ویږي پری پیډ ایکسپنس څه ته ویږي پری پیډ ایکسپنس چې مخکې د مخکې نه ته دریمه شه اډوانس کرا ورکې یا څه چې مطلب مخکې د مخکې نه پیسې د چانه رسې کې عزت ته یو کار کوم تا ته ولې دریمه شه پیښه کی پیسې مات راک نو دته ویږي پری پیډ انکم پوش په خبر باندې پوش په خبر باندې نو اوس وګوره د کی دوه شیان لري چکلا یو خو مال تول چکلا تو پیمنٹ کے خو ایکسپنس تا چی کی کیش تا کمی یا نہ کمی نو پری پیڈ ایکسپنس چلی اگر سم نہ لگا ہے کہ شو من بیر تو واقع ہوا تا تو پیشے کی پیسے مت کری کہ دیش جو یو رستے رکھ نو پیسے کی توقع ہو نو لکھو چی پری پیڈ ایکسپنس ڈیبٹ سم گا او دا مقابل کہ ہمیں پیسے لا رہے کلا رہے شو کیش من گس کی کریڈٹ شو کیش زمونږه ایس زمونږه ایس ایل پی کیش چې کله کمی نه ماته ستل چې کی کریډټ کی او ایکسپنس چې کله زیاتې زمونږه ډیبټ کی خبر کوښ دل ترازو لیکو چې بیا 15 سپتمبر 1 باندې چې شی وو شو زمونږه پری پیډ ایکسپنس چې د چیش ته پاره د هاوس رینټ ته پاره دا زمونږه ډیبټ کیږي 100 روپے ډیبټ کیږي 1500 روپے او دا په مقابل کې کیش زمونږه چې کیږي کریډټ کیږي 100 روپے 1500 روپے خوش خبرونه دا دې پدې دلته لیکل شي چې هاوس رینټ پیډ فور 3 مانث as advance three mesh tumun da pishaki kira war kada chishta para pishakal da advance aw da sim kola shish da kam kalamuna da kalam da select ka chakal text akho ta uzi land ra shi rap text man click kara go da rap text ka land ra صحیح په دا بیا دې په د سره کوم چې ترانزیکشن مې ختم شو پدې کله کوم چې داخل کوی شیل تا د ترانزیکشن د سم کول شي دا ټول سلیک کی دا مرج کی رسی وځي دا راغانی به مختلف یو راته جوړي خو خبر نه مې سپری صحیح شو چورت ډیر مو ها بل دا نه رسته زراغ دلته دریم مثال کې لیکلي سپتمبر 2 کې هیل وینټ اوټ ان پرچیز یو نیم زر روپے اف افیس اکوپمنٹ ان 800 روپے اف افیس سپلای ان کریډټ تب دا تشریح کې ماته دا موږ څنګه ریکارډ کوو ګور خریداري وکړه دیو نیم زر روپے افیس اکوپمنٹ مو واغستل او دا 800 روپے افیس سپلای واغستل په قرض باندې ډوړ کار باندې چی شي ډیبټ کیږي او چی شي کریډټ کیږي خاص بنا تا معلومات شي چیز دي ارت سپلای د پیپل چې کوم دي دا د ډیټ واف فري او دا تا سو جام پینځه چې لایبیلیټی دا اکاونټ ریبل دی باندې کریډیشن اپ فري صحیح شو نو څه چل کو ګور افیس سب اکوپمنٹ ان افیس سپلای چې یو نیم زر او 100 روپے دا ډیبټ او دا په مقابل کې چې موږ سره 2300 روپے چیري کریډټ کیږي ځکه تاسو موږ سره اکاونټ پیبل دی باندې نزل ته سر اعظم لیکما سویم تاریخ ہے سپتمبر 2 لیکم چھ سپتمبر دویم 2 چی شو شو پکے آفیس ایکویپمنٹ اینڈ آفیس سپلائی سپلائی دا 100 روپے ہو پینزل 100 روپے دا ڈیبٹ شو او 800 روپے دا ڈیبٹ شو داغه په مقابل کې زمونږ اکاؤنٹ پیبل چې په موږ باندې لایبیلیټی دا هغه چې شو کریډټ شو 100 روپے 2000 درې 100 روپے دلته ورته ولیکا چې افیس سپلای افیس اکوپمنٹ صحیح شو اکوپمنٹ اینڈ سپلای
purchased offering purchased on credit on account داد سے چل کے دسے بے سلے کی داد وارا دلتا بن سے چل کے دسے لائن بطور کی چیزو کوشی چیزا خبر ہم لگا خطنش داد ٹرانزیکشن ہوگی کار صحیح شما ام دسے رازو داغا نروس تبل ٹرانزیکشن دی بن سارا September 2nd, Cahill purchased a one-year insurance policy by paying $2,000. Stakam the Cahill lade akhpala da business the insurance ko. Insurance ko pichin da company jista da ko kus wazi ki chi kar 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 man paisi ko rakhe bhyaga da ta paisi da ko da wana ki. Ta insurance ko. Insurance chi kaya to خو پچی شي کې په پیسو کې کنه پیسې د نلارې کې لاره نشوي چی شي زمون ډیبټ کی یو چی کریډټ کی یو انشورنس پالیسی زمون ډیبټ شو او کای څنګه چې کا خو زمون دارې ده کنه انشورنس نه چاره څنګه په درته نه ځي خبر پوښتنه نزل تر اعظم دي کما سپتمبر 2 بیا نن دا می کاپی کو دلته انویسټ انشورنس هغه ګټه بیا در کوي ها انشورنس انشورنس پالیسیز company insurance policy debt so rupay $2,000 rupay aw da ko muqabil ki chidam zamanga chiri dam zamanga prepaid agrazi dal tarika lam chi prepaid insurance policy da kada ko makh da makh na manga war ko kana ushwe prepaid dam prepaid ke razi prepaid insurance policy debt او داغه په مقابل کې زمونږه کیش کله باندې ورکړې نولي کې ورته کیش اٹ بینک کریډټ که چې باندې ورکړې مشکل نشته صرف کیش ولیکو او کتنا کیش مته ولیکې فرق نه کوي بل تر هغه څومره کریډټ شو $2,000 به زمونږه نو دا نه پدې دلته ډسکرپشن کې څه لیکو ته ولیکې کنه لیکې او ته ولیکې چې مثلا آر ایس $2,000 روپۍ paid as a prepaid expense sahi shwa insurance expense khabar pushwe dar bas insurance expense that they were insurance is apa kam che insurance expense chana ko sala shedi ko chana sala ko che pushi matlab ane matlab pushi da chi shedi chi onsh da khabar am khlas shwa ازم دام سکوم سیال کوم اور اسی دلی دالی بل ٹرانزیکشن دغن دلان دی بل ٹرانزیکشن دی مصر گو لکل بیا اسوار لسم دو سپتمبر بانی کی ہیل پیٹ ہیس اسسٹنٹ ویجز دو لسو خاندو سر پی خبال یو اسسٹنٹ وقت دی ویجز ورکی دلاس مزد دو تورک مزدری دو تورک رای اسد پیسی دو تورک راست چی دو ورکی پوش پی دو لسو پی نتکل چی پیسی چا تورکی چی شي کی چی ډیبټ کی چی کریډټ کی کی ویجز ډیبټ کی چی ایکسپنس ویجز ایکسپنس ډیبټ اوکے کریډټ دلته راځم لې کوم سپتمبر سیشو 44 ویجز ایکسپنس ډیبټ 100 روپے $200 $200 paid as a wages expense. پوښ په خبرونه ده دغه دې د دې قسم
خلاص شو همدسي لاند نور ترانزكشن موږ سره بيخي زیات دي همدسي نور دي خو نن د پارس سمر فکر کوم هم دومره بس دی صحیح ده اوس وګوره دلته زه لازم لیکم ټوټل دلته ټوټل کیږي نه خو ټوټل کوئ چې زمونږ ډیبټ سایډ او کریډټ سایډ مساوي دي کنه مساوي آلت مساوي کلک کا ټول برابر پیسې څه کوي جمع کوي دلته آلت مساوي دلته بلاند ودرېږي آلت بهونی سي ایکول علامه به وهي دیبل تم راځم آلت مساوي چې وهي دا ټول جمع کوي نو تاسو وګوره زمونږ ډیبټ او کریډټ سایډ باندې مساوي چې د ټرانس بیلانس یو هدف هم دا دی چې ډیبټ او کریډټ په کوم چې سي مساوي مساوي خبر پوه شئ زمونږ سیستم چې صحیح روان دی دا یو څو مثال په چې شي کې په جرنل کې دوه درې ورځې نورم کار کو هغه نه بعد به زو لیجر تا هغه نه بعد بیا ټریډمنټ خو شي خبر مو دي مشکل خو نشته ان شاء الله د جرنل اصلي هدف دا دی چې روزمره ترانزیکشن په څنګه ریکارډ دا هغه وخت ریکارډ کول شي چې تکل په ډیبټ او کریډټ باندې کوئ شي او چې کله په ډیبټ او کریډټ باندې نه پیږي دا ریکارډ کولای نشي صحیح شو دا دې کوي